دے دو گا فخود ان ساما آج کا با دے دو گا اوٹی کا جدر قوم تاتا و شیس شتر شاکرین و کتبنا لہو علی کرو منزل پارا لہو و کتبنا لہو کتابا علی کرو منزل کتاب بالالواح فدبل کاغذ بالاوراق الخشنة فدبل کاغذ من كل شيء هر امر ضروري موعظة بحيث يتوازنا وتفصيلا لكل شيء تفصيل دار امر ضروري وخذا وانقضى بقوة بجد وامر قومك او امرك قوم قلتا يا خذوش يا ملكي باحسنها فاحسن بذي وهو الاحسن كله دوری کمتار الفاسقین خیم بتاستا و تند فرغونیانو ساترکون آیاتی ساترکون آیاتی اڑوں بر آیتنو قلنا کسان تکبرونا کہ تکبر کے پتما کے بالخیر الحج کے بلا وجہ و این یرو کلنا آیت ان کے اونی دیر موجزا لا یمونیو بیا نزید ایمان نگاری پاگے بانے لختم الجباریت یعنی ایمان الجباریت مور والی سے وہی رو سبیل روشتے اتوبیدی لارا بیدائیت سبیل بدیلن لارا وہی رو سبیل حلیت روشتے لارا جسولالت جسد سبیل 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 آیاتنا وشاہ سبیل آیاتنا ایل آخرہ پا باز بعد الموت بانے حبیتت آمالوں باطل شوی عملون دوی حل یجزونا ما یجزونا نبشی بدلوه کوئی مگر آغا چو دوی عملی کو واتخد قوم موسا وستنغا وستنغا اجول کل قوم دا موسا علیہ السلام من بعد زحابی لطور پس دتلون کوئی طور تا من خلیم دا کالو دا دی قومنا عجلن سخی جسدن زا جستن دا جسی مالکو لہو دا دیسکی دا پارا خوارن سوتن مثل سوت الفصیل آوازو پشان دا آواز دا خسی دا غوا بچے علم یارو آیا دوین گوری انہو لایو کلمو چی دا سخی ورسر خبری نشو کولی انشی برابر ولی دوی تلارا اتخذو دینی ولی دل پا خدای بانی وکانو ظالمینو دی مشرکان ولما سقط فی ایدیم دا محاوره دا ولما ندمو اکلش دیخ پیمانشو لکه خلق وی ده سر ویخته دی اوز بلی جولای کرا پریوزی که نه ده رسنه ده ندامت نه که نه ده رسنه ندامت نه ولما سقی تفیره ولما ندمو اکل چی دوی ندمو خپیمانه شو ورعو وعلمو اپویشو انهو قزولو چی دوی گمرا شوی دی قالو وی دوی لئلم یرحمنا ربنا که رحم نوی کری مونگبان رب زمونگا بخنی نوی کری ولم یغفر لنا لنکونن نشو بومون من الخاسرین تاوانیانونا ولم مارجا موسا کلچ واپس موسا علیہ السلام قوخ بلتا غزبانا اصفا پا غصا اصفا اپا تأصف قال او بیدو بیس ما خلفتمونی ناکار دی آ خلیفہ خلفتمونی من بعد چی خلیفہ کری تاسو زمانہ من بعد پس زمانہ اغجلتم امر ربکم اغجلتم قهر ربکم تاسو منڈا والے دی خدای غضب تا والق الالواحا ووزعها علی الارض خدای پیغمبر پا غصہ کی امداز نکی چی کتاب زمکنی را خلاص کی والق الالواحا کی خود کې خود هغه ډبل کاغذونه د کتاب علی الارض پزمکا نفس جواز شته واخذ براس اخي وینس سر درور خپل یجر الی راخ کې ځان طرف تا قال دورتوی ابن امه یا ابن امه او زما د مور زویا و ذکر الام للعطوفه هغه د اخیافیر اور نو بعضی مفسرین لیکلی دا اخیافیر اور د پلار نه نو ذکر ورته چی ابن امه او زما د مور زوی اے سکرور قال یا ابن امه مونږ هم رور چې چا سره زیاتې کوي انو ورته وای کنه د بیبی راوړې میخه د
ناسی ورته دادا نه راوړ دادا هم راوړ دې خو دې بیبی د نرمی سړی تر یادې ښه دې بیبی راوړ دې چې موسی علی السلام پر امنډ کړو قهرجن سړیو نو دې په یو لاس د ګیری نه ونیسه بل لاس سر نه ونیسه نا واسه یب نوم او د مور زویا قال یب نوم ما وی او زما د مور زویا لا تاخذ براسی ان القوم استضعفوني دي قوم ز کمزور کړم وکادو یقتلوننی قریب چې قتل کړي مالا فلا تشمت بي الاعداء فلا تفرح مخشاله ما باندې دشمنان ولا تجعلني مگر زوما ملګر د قوم ظالمانو یعنی لا تحسبني من القوم لا تحسبني من القوم في ظلمهم ما خو دې ملګر مشماره کړه قال اوید موسی علیہ السلام ته احساس شو چې راسلون تیزی مې وکړه و او رب زما اغفر لي بخنو کې ماتا ولي اخي ارور زما تا اداخل کې مونږه فی رحمتک پر رحمت ستا کې ذکر الاخ لارزائه رور ځان سره دعا کې هو ځای کو خوشاله دي وانت ارحم الراحمین ان الذين قلنا مونږ ویلو کسان چې نولې د سخي الان سینالهم سيصيبهم رسیږي بدوی تا غضب د جانب درب د دوی نه وذلت رسوای په جون له دنیا کې الا من تابا دا ورته مقدر کوي الا من تابا وكذلك نجزي المفترين ودارنګ مونږه بدل ورکو افتراء کوم کله کسان چې عمل کړي د ګناونو به توبه استره پس د دین ایمان راوړي رب ستا پس د بخون کې مهربان دی ورما سکتا عن موسی الغضب اکل چې ساکن شو د موسی علی السلام نه غوسه پاره لګه کتراله اخذ الالواح را واغسل الاوراق وفي نسختها اپ متن د دې کې هدن هدایت او وفي نسختها متن کې اپ متن د دې کې هدایت او رحمت او چا د پاره هم لرب میر بهیر هبونا چې دې رغ پلتا یونیبونا انابت لري واختار موسی قومه انتخاب کو واختار منتخب کړ موسی علی السلام قومه منسوب بنا برنز الخافص من قومه رواه ابن حاجب واختار موسی من قومه مختارک موسی علیہ السلام د قوم خپلنا او یا رجلان لمیقاتنا د موعد زمونږ د پاره فلما خذتم کله چونی سدوی لاله الرجفه زلزلی وی رب لو شئت اهلکتهم لو اردت اهلاکهم لا اهلکتهم من قبل و ایایا کتال دې د اهلاک اراده کړو نو دلته راتلو نه وړاندې بر زو ملک کړو مدی به ملک کړو نو چې په ما دې دلته راوستل نه غي هلاک نو زه اوس راځم کور چا سره وځي او بیا لاره کې څوک ملکی نو پولیس والا غره نه سي او استاب ور سره سلاوه خدای دې در سره راوستل نو بیا دې هلاک نو کالا کول له خامخان زبد عمر سره هلاک کړم خپل ته کلی کې بس هم دې ته ناز برداري وای ښا دې ته ناز برداري وای انا مقرب کول شي څوک کول شي مقرب قرش اتولکنا آیا حلاکیت مونگا بما پا آغا عمل چکر دی احمقان زمونگا انہیا الا فتنتو کا اند دام اگر فتنتو کا اختبار و امتحان ستارے تو ذلو بیا من تشاؤو و تا دی من تشان تولیونا تمولا زمونگے فغفر لنا ورحمنا وانت خیر الغافین تا بیتر دی بخون کوئی ولی کمونگ نپارا دی دنیا کی حسنا پا آخرت کی حسنا انا ادنا الیکا جینا الیکا مونگ راغلی و تاتا قالو اللہ تعالی عذابی عذاب زما رسول کوم دی بانی آچا دی زما خوشی رحمت زما وسعت کل شیئن احاتوت احاتے کرے پارشے بانے فساکتو بوا لکم بدا رحمت للذین آچار پارا یتقونا چه غی تقوی کئی ویوتون الزکاة آور کئی زکاة واللذین آکسانم بے آیاتنا چه دی پا آیاتو زمون بانی یومنون ایمان ناری اللذین اتبعون الرسول آکسان چه اتباع کئی در رسول نبی الامی منصوبن الى الام الذی یجدونو مکتوبن
آغا یجدون او چه ده امومی مکتوبا لکل پنیز دوی بانه پا تورات و انجیل که یامرون بالمعروفی امر کئی دلت پنیکی بانه منکی ده بدائینا و یحلل و متویبات حلالی دوی ده پار حلال سیدونا و یحرم علیم الخبائس حرامی دوی بانه گند سیدونا و یزو عنهم یسقطو عنهم اساقطی ده دوینا اسرهم تکلفات شدیده والاغلال الارتی او اغلال الرق ده غلامین اخلاصی اغلال الرق آغا کانت غلیم چوپ دوی بانیا کسان چی ایمان لال پدبانی و غزرو اتازین ده پیغمبریو که و نصرو امداد ولو که اتباعو که النور اللذی ده قرآن آغا چی نازل شوی ده سرا اولای قوم المفلحون ده کسان کامیاب ده قلتو آیا یا ایوها الناس او خلقو نو ده جمله موترزا الذين يتبعون الرسول النبي هم جملة معترضة او دا جملة معترضة دا اثبات دا رسالت دا محمد رسول الله دا پاره راولی دا قل يا ايها الناس او خلقو ز رسول دا الله تعالی امتاز تا طولو تا آغا اللہ تعالی در پار با سید آسمانو اسم قرآنش تر معبود مگر دے دے جوند کول کئی مڑ کول کئی ایمان رڑے پا اللہ پا رسول دا اللہ تعالی نبی امی آغا بانے چی ایمان ساتی اللہ کلمات رد بانے اتباو کئی دل اللہ کم تا تدون دے دا پار اتاسو ادایت امی من قوم موسیٰ ادو قوم دا موسیٰ علیہ السلام نا امتن یو ڈلدہ یادون بالحق چی ادایت کئی پا حق باندے ويعدون بالحق وبه يعدلون اپدي حق باندې قول کوي وبه يقولون ايا په واسطه د حق باندې عدل کوي وقد طعناهم جعلناهم اگر ظلم موږ دوی لا اسنته عشرتا دولس اسباتن قبيله از استسقاو واو خینا و اکرم موسیٰ علیہ السلام تا از استسقاو قومو چه کل باران وست دن قوم دا انز رب مونگورتا وحی اکلا چه اوا پا دی امساق پلبان الحجر دا غکانه فم بجست انفجرت روانش و دی کاننا دولس چینه قد غلما عرفا پیجند کلو ناس ان هر قبل مشربا ام چی نخپلا و زللنا علی ملغماما از سول کرو مونگ دوی بانی وریز وانزلنا علی ملمننا نازل کرو مونگ دوی بانی ترنجبین وصلوا اتویر سمانا بطیری کلو من توی بات ما رزقناکم وقلنا لهم مونگ دوی تویلو خلی آغا چه درکو مونگ تا کلو من توی بات ما رزقناکم دا توی باتو آغنا رزقناکم چه مونگ رو ذکر تاستاو ما ظلمونا دی زیاده نو کرو مونگ بانی لیکن و دوی پا نفسون اخبرو بانی ظلم کو ویزا قیل لهم اسکنو اکلت و اس قیل لهم کلت چه ویرشو دوی تا اسکنو حاضر قریا و سه گئی دیکلی که خلید دینا کم زیستاس خوخی و قولو وای مسئلتنا حتتن سوال زمونگا کم والد گناونو دی ای عفوها وَدْخُلُ الْبَابَا اَدَاخِلْ شَي دروازِ دَ جُمَاتَا سُجَّدًا وَسْجُدُو فِيهِ اَسَجْدِو كَي پَ جُمَات كَي وَبَوَ خُتَاسْتَ گُنَاهُنَ اسْتَاسُو زِيَاتِكَو مُحْسِنَانُ لَا دَ حِسِيَتْ دَ سَوَابْنَا سَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ سَوَابًا تبدیل کا کسانو چې ظلم کړو د دوی نه قولن خبره غیر دا نه چې ویل شو دوی تا اولیګ مونږ دوی باندې لږ ځن عذاب د اسمان نه بما كانوا يظلمون واسالهم دا اوس د کیسو د ختم نه بعد تخویف دی واسالهم سوال کړو دوی نه د قریه كانت حاضرة البحر چې ودا په سایر سمندر باندې زیادون فی السبت دی بزیاته کو فی السبت په یوم السبت کې استاتیم زکه چراتل بدوی تا زکه چراتل بدوی تا حیتانو میاد د یوم سبتیم پر روز د سبت دوی سبت لغتن وی تعظیم تا شرغن ظاهرتن علی سطح الماء د خالی پرست په خدای تعالی کړو ماین بنین سي د دومره ډیر برال چې وبو په ټی کړی وي و یوم لا یثبتونا پاغه ورځ باندې چې د غیر تعظیم به لا تعظیم نبراتل کذالک او دارنګه کنا نبلوهم و مونږ چې دی باندې مبتلا کولا
بما كانوا يفسقون فسبب فسق مسلسل ويس قالت امتهم وي يوي دلي دوين لمتعزون قوما ولنسيت كوي اقوم تشلا تعالى لا كون كده دوي دي عذاب اون كده دوي عذاب شديد قالوا وي دي من كون كو معذره الى ربكم نعتذر معذره عذر قوم غذر رفتا استا ولا علم يتقون اشهد دوي زان بچ كده جرمنا فلما نسو كرت دوي هي ما ذكروا بي اغا چه تذکیر شو ردو پاغی بانه نجات ورکمونگا کسان لین هونا چه منکول خلق انی سوید بداینا و خزن لزین ظلمو اونی سلمونگا کسان ظلمو چه ظلم کرو بی عذاب بئیسن پا عذاب شدید سر بی ماکانو یفسقون پس عبدا چه ودو فسق کو نو انجین اللزین هونا عن سو انجین اللزین ین هونا عن سو ناہین میں خلاص کل واخذنا الذين ظلموا مرتكبين من عذاب قال ابن عباس سيبوي ولا ادري ما فعل بالساكتين لا پترتن جي ساكتين سرا خداي سوکل ا ساكتين سرا خداي سوکل نو مون وای واقع کي خن دي ثابت خن نصوص دا ثابت اي چي له خداي عذاب ورکو اتايد كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يصنعون فلما غطوا غصوا قالت دينا فرماني اكرا غما نوعنو وفعلوا ما نهو عنهو اوه كآغا چه دي منشو داغينانو وي مندويتا چه شهيد ناسو قررتن بزوگان خاسئين زليلا واستعزنا ربكا دا بيا تخويفته تعزنا مانا قضوا فیصلو كربستا ليبغسن عليهم اداس فیصلا چه اعلانيه اكرا ليبغسن عليهم چلیگی بدوی باندې تر روز قیامت آسو کې سوموم یزيقهم چې سکای بدوی تنا کار عذاب رفتاله سری او عقاب سغ عذاب ورکون کې دی وین لو لغفور رحیم وقطعنا بنی اسرائیل ټوټه ټوټه کړم بنی اسرائیل پزما کې اوممن ټوټه امتونا منو مصالحون بازر دوینه نیکانو الذین امنوا بک دا هغه چې تا باندې ایمان ناوړو ومنهم دون ذلك ابازر دون غير صالح وبلوناهم او وبلوناهم امتحان کړو موږ دوی باندې بالحسنات په فراخې باندې والسيئات په تنګې باندې لعلهم يرجعون دي لپاره چې دوی رجوع الى الله او کې فخلفا من بعدهم خلف رستو را غیر دوی نه خلف ناکار خلیفگان خلف سوء ورثوا الكتاب چې میراث سره وړ کتابیا خزونه قرازه حاصلت نه قبلو به سامان د دې خصیص دنیا رشوت به غستو ويقولون ابي به سيغفر لنا او ببخرش مون تا و اياتهم اقرب دوی تا قرزم مثلو سامان په دویم ځل یا خزونه بیا به غستو سامان په دویم ځل نو بیا به غستو وانه لا صغيره مع الاصرار فضلا عن ان تكون كبيره اور ته مسئله ولیکې رشوت واستلو کبیره ده ای په کبیره باندې اصرار کو فضلا عن الكبيره فان الاصرار عليها كفر علم یو خزالی میساق الکتاب آیا نو غستل شوی دوینا وعده پا کتاب کې چې نبوی پا اللہ تعالی بانے مگر حق خبره و درسو تعلمو ادائی ذکر و خبر چې کتاب کې و اکور دا آخرت بیتر دیا کسان دا پارا یتقونا چی زان بچ گئی دا شرکنا فلا تاقلون آیتاسو عقل نکوی واللزینا کسان یمسکونا یعتصمونا چیا غیلا سن لگے بالکتاب په کتاب قائمیموس مونږه نه ځای کو اجر د اصلاح کوونکو از نتقن الجبل عرفانا پور تکړو مونږه غرفو قوم د پاسره دوی کانه ذلت لکدا صایبانو وظنوا انه ايواقهم بهم على دای ګمانو ان وظنوا ايقنوا على دای یقین راغه انه چې دا غر واقعون بهم ساکتون علیهم را پریوتون کې دوی باندې وقلنا او ورته مونږه
خذو ما تیناکم اونی سیا چه درکره منتاز تا به قوت بجد و اجتحاد و ذکرو ما فی و عملو بما فی عملو که پا آشه چه دپ دیکی لغلکم تتقون دید پاره تاسو متقیان شه ویز خزر ابوکا من بنی آدم یاد که پا وقتی چه غستلی و رفستا د بنی آدمونا من ظهوریم د شاگانو دینا ذریتهم اولاد دوی و اشهدهم غلا انفسیم نو دا من ظهوریم بدل دلی من بنی آدم و اشهدهم غلا انفسیم اگوا کریو دوی لرا پزانونو دوی بانی و قال لهم اویلیو دوی تالستو بی ربکم ایا نیمز ربستاسو قالوا بلا انو دیوی او انت ربنا تزمونگ ربی شهدنا اعترفنا مونگ اقرار کو ان تقولو اخذ العهد الا تقولو وعده اغسطه دا چه اونوائی تاسو پر وزد قیامت چه او مونگا غنا آزاد دی میساقی زلنا غافلینا بی خبرا نوس لیکن مفسرینو دو رای دی چه یادا واقع دا یا تمثیل دی نکو واقعی تاویل ده بکی ضرورت نیشتا اکا تمثیلی نو اخذ ده غهد و دیاد کول ده تصور ده رب دی پا ازهانو ده انسان کی اواده بی عددین عبارت تی چستاسو بزین که ده تصور ده رب ما و دیاد کرده ده تاسو بزین که تصور ما ودیات کرد او که واقعی نو چاہتا یاد ندا تذکیر دا پارے اللہ پیغمبران ناو لے گل یا دول دا پارے پیغمبران ناو لے گل حضرت علی سے بھی ما تا یاد ہے او تقولو او لا تقولو وعده دیده پاره واغستا چه تاسو نوائه انما شرکا باونا چه شرکا و پلارانو زمونگا من قبلو مخیر دینا و کننا ذریتن مونگا خوی اولادیو من بعد امروست رو دوینا فتبعنا هم مونگوی تابداری کرده اس بچه با پلار نکم خوالار شی تیوی زمون شرک و تقلیدی شرک ده ایجاد خونو نده کرده اس مونگا اولادیو راغلی ورپسین خوم شرک بکونو افتولکونا آیات اعلی که مونگلا بی ما فعل المبتلون پاغا چکڑ دی باطل پرستو و کذالک ادارنگ نفصل الآیات تفصیل سر بیانا مونگ آیات امثال لغلهم یرجعون لیعتبرو و لغلهم یرجعون وَاتْلُ عَلَيْهِمْ قُلْ وَلَدُ عِبَانِ نَبَأَ الَّذِي قِصَّدَ آغَكَسْ بَلْغَمْ ابْنِ بَاغُورَا دِ آتِنَا وَچِوَرْكَيُو مُنْدَتَ آيَاتِنَا عِلَمْ دَ تَوْرَات فَنْسَلَخَ مِنَهَا انو دے دَ عِلَمْ دَ تَوْرَات نَرَا اُوَتُ دَ آيَاتُ نَرَا اُوَتُ نو دے تعبیر فادر دے اکرا انسلاخ الجلد من الشعر فانسلاخ الجلد من الشعر نه فادر دې وکړه چې دا علم د آیاتو کل لباس ته پشان د عالم دا کل لباس ته پشان د عالم نو باید چې اثر د دې لباس د بدن باندې ظاهر وي ښه دلته مسله دلالتن معلومه شو ځکه الله تعالی وایي دا آیاتو سرمن را اوت مانا دا چه سرمن پر پاس پرتوا فاتباو الشیطانو اولا گیرد پس شیطان یوا ادویا مسئلہ چنے معلوم شو چه دا علم پا غلاب کے سو پوری مغلوفی
نو شیطان بل نه تختی. او که یه عالم اگر ده غلاف آثار پتا نخکاری نو فات باو شیطان یا با شیطان در پسیل اجیده لی. فکان من الغاوین فسوارا اگر ده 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 گمراهانونا ولو شینا که ده منگ اراده وی لرفانا بیها نو منگ با پورت کرده و ده لربیها پس سعی رده ولیکن نو اخلد الالارض خوده پخپلا اخلد الالارض اسقط نفسو الالارض ده خپل ځان په خپل ځمکې تر اخلاص کړي. یعنی الله تعالی وی په آیاتو خوځو په علم د آیات الله باندې ځا علم ته مقام ورکوم رفعت ورکوم لو شینا لرفعنا بها کړه. د متعلق کوم زمونږ فیصله رفعت مو ورکړو خود ځان په خپل لا اخلاص کړه نو مونږ هم خځلې لکه الله تعالی داسې وی یا دا کنایه ده ولکن لو اخلد الى الارض ما ليل الدنيا ده آیات رو تقاضا پزائے دنیا غورک را وَتَّبَغَاوَا وَتَابِدَارِ اُقْرَ ده خواهش بل فَمَسَلُو نُصِفَت ده کَمَسَلِ الْقَلْبِ پَشَان ده سپیده ان تحمل آلے که باعث کے گه ده بانے یلحس یدلغ لسانهو ساده تعبیر بیده ای که باعث کے پی نوم غب کئی او تترکو یلحس اکا پریده ای نو بیا غب کئی نو دا ناکار اس پی خواه دا ناکار اس پی که باعث کئی پی نوم غب کئی اکا نفی باعث کئی که پکانی اولی نوم غب کئی اکا پکانی نولی نو بلغان ابن باغورا اللہ تلوی ناکار اس پی دی ذالک مثل القوم اللذین دا شان دا آقوم دی چه تکذیب کرو پایتو نزمونگا فقصوص القصصا دا بیان که دوی بان کسی لغلم یتفکرون دی پاره دوی فکرو که سا مثلا ناکاره پایت باز صفت قوما چه تکذیب کرو دایتو نزمونگا پا نفسونو بانه او چه ظلم کومن یاد اللہ سوچه دایت ورکی اللہ تعالی دی پا ہدایت دی اومن یزلل اصوچ گمرا که دل اللہ تعالی اولای کوم الخاسرون ولقد زرانا خلقنا پیدا کړو د مونږه د جانم د پارا کثیر من الجن والانس ډېر د پیریانو انسانانو دوی د پارا زونه دی لا یفقهون بیا چې نه پوهیږي په واسطه د رسلو ولهم اعین دوی د پارا سترګې دي چې دل نشي کولې په دې دوی د پارا وګونه دي او دل نشي کولې په دې ولای ک کلن قامې دا په شان د سارو دي بل هم ازل بلکې دا غوینه زیات گمراه دي اولایک هم الغافلون دا کسان غافلان دي نو بل هم ازل بلو مزول لأن الأنعام ينتفعن بحواسهم ذكا أنعام أغيث رخدا يو حاصل علم موجود ده نبدي نفع أخلي وهؤلاء لا ينتفعون بها مع العقل والنقل دو اسباب و سر نورم شتا اصولو کمویلیو نو چه اس چا سر یو حاس یو سببی ده علم حواس نای پی خپل خیر و شر پی جنی ویا پی خپل خیر و شر پویی کنا ها ویا تا خوی کوٹه تا خیجو اوی را پریوزم نخیج صحیح شو اخر وی دیر کم اقل لی انو دی پی خپل خیر و شر پویی کنا چکه کمی او بخری عادت ای زمکه پکې نخکاری نو تور ته قران مخه ته کوي تعالی دا قران وای چې ورکوسی ورته دین ورکوځي مړې به یو کس د مخینه خپلونه نیولې بل ور ټیله ورکړي ښه زکه دې په خپل خیر او شر باندې تردم عادت پويږي ادا ادراک د سره د حواس دې الله تعالی وای د زناور نه خوځات لاندې زکه دي چې یو د حواس سبب دی ورسره خپل خیر او شر پیژني اتا سره حواس هم دي عقل هم دي انا قلم تلغه شم په خیر او شر نه پويږي نو بس بیا ده خر نزیاد لاندین ناسی ہوئی سنگا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى خَاصَ اللَّهَ تَعْلَى رَبَارِ صِفَاتْ خِسْتَى فَدْغُو بِهَا نو آواز گوی ده تبری صفاتو وَذَرُ الَّذِينَا پریده آکسان لِلْحِدُونَ چِقُو گوالِ كَيْفِ اسْمَائِهِ پس صفاتو ده اللہ تعالیٰ کے شرک فی الصفات کئی
سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وَمِمَّنْ خَلَقْنَا بَعْضِ دَانَ چِ مُنْ پَيْدَا كَرِدِ اُمَّتُنْ يَوْدَلَ دَا يَعْدُونَ بِالْحَقِّ چِ دَایَتْ كَي فَحَقْ بَانِ وَبِي پَدِ حَقْ بَانِ يَعْدِلُونَ غَدَلْ كَي وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كَسَانْ چِ تَكْذِيبِ كَرِدْ آيَاتُ زُمُنْغَا سَنَسْتَدْرِجُهُمْ نَاخُذُهُمْ دَرَجَةً فَدَرَجَةً دَي مُنْغَ نِسُو دَرْجَة فَدَرْجَة من حیث الداس جانبنا لا یعلمونا چی دوی نپویگی و هم لیل هم مولت ورکوم دوی لا انکی دی تدبیر زما متین المحکم دی اولم یتفکرو آیا دی فکر نکی ما بی صاحبیم چی نشتر بی صاحبیم پا پیغمبر دوی بانی من جنلتن پریان لیون توب این هوان لیل پیغمبر الا نظیر مبین مگر یه رون که ظاہر دی اولم ینظرو آیا دین گوری فی ملکوت سماوات پا بعد شاید آسمانو دزمه که آچ پیدا کری اللہ تعالی من شین دس شین آوان غسان یکونا او دا پا ان غسا ان یکونا یمکنو ان یکونا کلام بانے بادو پس دے قرآن نا یؤمنونا ایمان براری دوی خدایوی دے قرآن نا باد در دستو ہوئے از هو الابلغو ولا ابلغ فوقه دا ابلغ کلام دے دین ابلغ خبل نشی کے دے نوچی تا پدی دے سڑیزوی نشی نمانا دار چی یہ نا دے سڑیزوی دا سی اللہ تعالی ہوئی خوا من یطلل اللہ سوچ گمراہ کدل اللہ تعالی نشتر حاضر د پارا و یزرهم فی طغیانهم یعمون اپر و یزرهم فی طغیانهم پر دی دوی لره پسر کشه دوی کی ترددون یسالونک سوال کید تا ټول خبر اخلاص کړي نو زی نبی علیہ السلام ته قیامت مولا کړه برزی د دلخر زامونو دی ويسألونك عن الساعة سوال کید تا د قیامت متعلق ایان مرساها متى اتیانها دا قیامت قیامت چه تکی دا با کل رازی نور خبر خوره سی جی سر تا نور خوار سوشو قیامت با کل رازی قل طور طوع انما خبر دارا علم واغن در ربی علم دده پنیز در رب زما ده لا یجلیا لا یظهرها نخکارا کئی دیلا لوقتها فی وقتها نخکارا کئی دی قیامت لبا پا وقت دده که اللہ مگر یو اللہ تعالی سقلت فی السماوات سقلت فی السماوات ادروند دا قیامت غل السماوات پاس مانون از مکبانه زکا دا بفنا کئی فیفنی هما دا بفنا کئی لا تاتی کم نبرا دیتار تا اللہ بغتتن مگر ناسا پا یسالونک اسوال کئی دتانا کانک خفیون غنها لکا چی تو یبالغو غنها فی السوال تانا دا سه پختنه کئی لکه چه تبا اللہ تعالی نا دیر مبالغه سره چیه را جی خام خایا و خایا گوره که پا دیر سلی زامن شو ایمان راڑا قل تو اتو اینما خبر دارا چه علم دده قیامت پا نزدان لا ده ولیکن اکثر الناس لا یعلمون قل تورتو وایا لا املک لنفسی نفقا ولا ضرا زی اختیار نلرم د زار په لپاره د نفع د ضرر الا ماشاء الله مگر آغا چه ارادو کی اللہ تعالی نفینفعنی او يدفع المزره عني يا مال نفرك يرى ضرر دفكي ولو كنت اعلم الغيب كجرز پوي دي په غيب باندې لستكسرت من الخير لستجمعت من الخير نو لو ډيره مزال الخير لګولو مخکنه لستجمعت من الخير وما مسني السوء ان بو رسيدره ما ته تکلیف لتدبيري السابقه لتدبيري السابق دو وجه سابق تدبیرنا لعلمی المستقبلہ لتدبیری سابق لعلمی المستقبلہ تدبیر سابق میں ہولے کرو مستقبل بانے پویوم ان آنا نیمز مگر یہ رو ان کے اد خوش آلائے خبر ورکا ان کے حقوم تا چیمان ناڑی اللہ غزات تے پیدا کرے تا اصلا دا نفسیونا و جعل منا خلق لہا پیدا کرے دی نفس دا پارا جوڑا دا لیس کنی لیحا لیمیل لیحا چه میلان که دیتا او لیس کن مغها نوس
خلقکم من نفس واحده تاسو دې یو نفس نه پیدا کړی ټول انسانان وجعل منها زوجها ا پیدا کړی دا منها د دې نفس انسانی د پاره نفس انسانی باندې مول کې جنروستو یاد بیان لګی ښه د نفس د آدم د پاره فقط نه د نفس انسانی د پاره لکه جلالین والا دې ځای اسی دکړې والی دی ښه جلالین والا سیوتی سے دکې والی دی چې فلما تغشا حملت حملا خفیفا فمرت به فلما اسقلت دعوا الله فلما اتاهما صالحا جعلا له شرکا چې کله خدای ولد ورکو نو دې خدای سره شریک پیدا ک آدم او حوا شریک پیدا ک بتسمیتی عبد الحارث اغلی نامه کې خدای عبد الحارث او حارث نوم د شیطان دی انا لله و انا الیه راجعون مونږه پیغمبر د ګنانه محفوظی پیغمبر د ګنانه معصومی هلته ولا شرک په تسمیه ثابت ک صحیح شو نو دی وجه مونږ وایو چې دا ا گویا دا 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 خبره دا په جلالین کې دخیل دی يهودو لخوا دا دخیل دی يهودو ده دا د مسلماتو خلاف خبرې چرته وي د شریعت کتابونو کې دا دخیل دی يهودو ښه دا فتنګرو دا فتنه پیدا کړی صحیح شو او خلکو خزان لب په کلم باندې ولیکل پرنٹ هو نه هرچا وزان ځان لیکل نو دا فتنګرو هغه کدی شامی کې ځای په ځای شامی کې یو ځای خبره ده دی خو په شامی کې یو ځای خبره وای سړی نه چې سارا کې خر رک شي سارا کې نو قبله طرف ته یو لس قدم واخلي انو دی وای چې یا علی ابن حمدان او علی ابن حمدان څوک بونو اردد علی زوالتی زما خر مال راوله و الا کني راوله نو لا اخرجتک عن دیوان الاولیاء د اولیاء او د رجستر نستان نومو باسم دا سوره غلطه خبره واست په دې قادر چې داغه نوم دا اولیاء د رجستر نه وباسې ځان له خر نشي پیدا کوله خر پاغره پیدا کې دا دیوان اولیاء نه نو مونږو دا دخیل دی يهود دا دخیل دی شیعاګانو ده دا علی ابن احمدان دا دخیل دی شیعاګانو ده شام کې شیعاګان بلا ډیر شي دي او په عراق کې بلا ډیر شي کتاب قبلی کړی شه په ګوتو دیو جن بازه نسخو د شامی کې دانشته چرته په حاشیه باندې لیکل شوی چرته من هو کې لیکل شوی چرته په کډوشتان چرته په نفس متن کې لیکل دی والا تاسو مسله صحیح اونوس جلال سیوتی خو لوی سره یو سره پاس زر کتاب 1050 تصانیف دي دا سلوی عالم دی دا لیکلی به تسمیه عبد الحارث صحیح شو انور مفصلینو په کوم داسې منډه والی یو خو بل خو ځکه چې هغه وای خلقکم من نفس واحده یو نفس نه پیدا کړی آدم ده وخلق لها زوجها اغلی بیا جوړه پیدا کړی ده فلما تغشاها مجامعت اوک حمل واغست فلما اتاهما صالحا چې دې دواړه ته بچي ورکه چې حلال وشو وکا نه ویل ټول زمایر بس راجی دا تر تر تسنیه نه ادم او حوا ته څنګه فسه ته ویخه نو لاندې ورته ګوره لکه دا ویخ طالب غواړي الله تعالی غزاد دے پیدا کړی تاسو له من نفس واحده د یو نفسنا وجعل منها زوجا ليسكن اليها ا پیدا کړی دا د دې نفس انسانی د پاره جوړ دد نفس انسانی رجل لپاره نفس انسانی رجل لپاره زوجا جوړ د ليسكن اليها چې دې اوسېږي غي سرا فلما تغشا فلما يجامعها فلما يجامعوا كلت دي مجامعته كده سرا نو حمل واخليغه حمل خفيف فمرت به مشت معه غرزي دا غرزي ور سرا فلما اسقلت كلت دا حمل درنشي دا والا نو مور پلار دواړه دعاګانه کوي الله نا چې رب دې دواړو دې چې کتا را کومتا صالحا سليم بچي لَنَكُونَنَّ نُشُوبُ مُنْغَر شَاكِرَانَ فَلَمَّا آتَاهُمَا أَنُ چکل الله تعالی ور کې دې دواړو ته صالحًا سلیم العزا جعل له شرکاء أنو اوګر زیدا مور پلار الله سره شریکان فی ما پدا بچ کې آتاهما چې الله ور کړه دې دواړو له آتاهما دې بچ کې خدای سره شریکان پیدا کړي له پلانې بابا را لک دا انا
یو بابا له دیوانه بابا ورته ویخه سوی ورته دیوانه بابا نه سوی معنا لیوانه بابا نه اوم لیوانه مجذوب الحال غون سره آل ته بونیر کی دا بونیرانو تر ته بوسو کی بونیر کی انا پاره کی وی یو چجولم دی ایو پکې ځان ډولای ځوندره ایو پکې ځان ګوز ځوندره نو ما وی داسه لوي اني دا چې چارزق فراخني نه بده چجلې او ټیلور کې نو دیوانه بابا ول رزق زیات کی او چې رچا وادنی نو دی ډولای له ټیلور کې نو دی ول وادو کی او چې رچا بچې ني نو دی ځنګول او ټیلور کې نو دی ول بچې ور کې نو ما ورته دا درې واړه خبرې غلط دي ناغه یې ویوله ما د پخپل ادري واړه نه منلې ښه دې ما زمونږه ثوابای دي دیوانه بابا ما له ثوابای دي صحیح له مستقل التخیل اولاد دي ضرور اولاد دي د ته منسوب کیږي اسره استرای مې رايو مغې سره دي انا ما دې پخپل ادري واړه مخالفو نو وې څنګه ما دې مجذوب الحال سړیو مجذوب الحال رزق یې ډو پتن لګې جوړای خوړه کني خوړه مجذوب الحال ډو رزق په فکر کې وینه او مده مجذوب الحال نو په خپل واده نو کړي ان چې واده نو کړي بچي نو نو مده درې واړو په خپل مخالف نو هیڅ چاره نه ور کوي صحیح کوړه دا ساده مخلوق دی ساده مخلوق نو څوک بلار چې تبا دربونه تړي او څوک بجندو پورې کاني تړي او څوک سکي او څوک سکي سو ان لله و ان الیه راجعون دا مصیبت دا مصیبت دې تقبوریین وای ښا صحیح ورته قبوریین انا دلته یو کاستره ناغتله ولته لیبیا ته علی بیا ته له سره دغه نو ما الته علی بیا مشرته ما تعرف وانت یو ایتک ولیکن فی عداوه السعودیه لا بالنسبه الى عداوه الامریکان ونعم اعرفه من القبوریین هو من القبوريين تاسو پوه شوي پارس پوه شوي ها چې ته دان پیجن ستا جنازه نه کیسو پوه ژوندې ټول دنیا یې پیجنې زګه په دنیا کې یو سړی چې دغه څه کوي فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون أيشركون ما لا يخلق شيئا أيشرك إلا تعالى سرى يشركون مع الله أيشرك إلا تعالى سرى ما آغ مخلوق لا يخلق شيئا شنشي پيداك غير خالق ورسل شركي وهم يخلقون حال داره شدا غير خالق پخبل مخلوق ته ولا يستطيعون لهم نصرا ادوی طاقت نه لري دوی د پاره د امداد کولو نه ځانون سره امداد کول شو ان تدو مللو دا اکته आवाज ورکه دي کا او ان تدو اکته بلنه ورکه دي کفارو لا الى الهدى هدايت طرف تعالى يتبعوكم دي استا اتباع نكي سواون عليكم برابر تاسبان لي كاواز كي دو اتام انتم سامتون اكا چپ پاتي دا دعوتنا ام انتم سامتون عن الدعوة ان الذين كسان تدعونا چي اواز وتقوي من دون الله بغير دا اللانا عباد محتاجونا چي عباد دي نو بياس دي نو چي محتاجنا مشكل كشاني عباد محتاجونا عباد محتاجین دی امثالکم پشان تاسو فدعوهم او کوي ورته واس فلیستجیبو لکم حاجی ورته کی ان کنتم صادقین که تاسو رښتونی یې ګور داسې واځي واځي خبره قران کوي ښه فلیستجیبو لکم اجابت دیو کی تاسو ان کنتم صادقین الہم ارجلن آیاشته دی ما سی والله غائب لدا شختی یمشون بیا چې پاغه باندې تګو کی ام لهم ایدن آیاشت دوی ده پارا داس لاسونا یب تشونا بیا چه پاغی بانی نیولو کی غایبان ام لهم آیونن آیاشت دوی ده پارا آیونن سترگی یب سرونا بیا چه پاغی بانی لدلو کی ام لهم آزانن یسمعونا بیا آیاشت دوی ده پارا داس غوگونا چه پاغی اوریدلو کی قل تورت ادغو شورکا کم را جمع که دا ما بودان قبل سم دادی میس که ورطا مقدر که دادی میس که وقف سر ورطا مقدر که قالوا له
قالوا له لا تسلموا آلهتنا خویت زمون باباگان نمانی کٹ نبالی غرزی نبی علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ وی چیلنج کا چیو می دی غرزی نا چیلنج کا قول دعو شرکاکم تورتو آیا آوازو که دیخ پلو معبودانو تا سمکی دونی بیا تدبیر دیو کی ماتا سمکی دونی دبیرو لی ابیا تدبیرو کئی ماتا فلا تنظرونی فلا تمہلونی محلت مرا کوئی مالا ان ولی اللہ و ناصر زما اللہ تعالی غلے چی نازل کردے کتاب او دا اللہ تعالی یتولى الصالحین ینصر الصالحین یعنی کانو خلقو دے امداد کئی والذین آغا معبودان چه تاسو ور تاواز کوئی بغیر دا اللہ نا طاقت نلوی دیم داس تاسو انزانو نخپلو سر امداد کوئشی و ان تدغوم اک تاواز که دوی تیلال هدا ادایت طرف تلا اسمغونو دی ناوی و ترام اتب دوی وینی ینظرون ایلی کا چه گوری بتاتا نو بوت دا سڑی تا گوری بوت کیوی کا ناغدا سی نو دی اندوانو پا مندر کی یو بوتو اندوانو مندر کی یو بوتو نو داغه غاخونه و دسرو غاخونه ولی خیو دسرو نو یو غل چر تولیده نو آغا یاره که بلا کورون لیروان که یو کور دی عباد نکده کسی شیر پلاس رانگی نو دشپی دا عبادت خانه و کلاوی نو راشه کرده نو یو جامعوم یوڑه نو پوره یو نیم من سردی پکی خلوی غد بوت رده برجای امرا نو دلائه سردی پکی دلائه غاخونه دی دلائه سرو بانه بسم نواب شه ناغه راغه دوانه جامعه تیوستی نو سار چه پادری راغه او یه کتا چه خدای خلا که غاق نیشده دوانه جامعه نو داسه ورطا ادرید انو چه ادریده ورطا انو ورطا خدای ری بیخو باسه دا غل چه بیگار آتا دروازه ترانیش دیشه نو تاب ورطا ویلیو چه انتری از رسٹرکٹلی پروهیبیتید اندر آنا سخت مناهه without permission بغیر اجازت دن نراتل نشه نوی دن نراغ تا منه نک نوی چه لاس دره چو نو تیلا با دیور کرده نوی تیلا دیور نکلا انه چه خلقی دل لاسو نو چک خوبری پیدا گوله نو چک دی پی اومنو لگو نو ملا بوتی اونیسو اداس ازمکی لرا خلاص که وی اسیز پی جهالت مانه اختیم لا اله الا اللہ لا اله الا اللہ و ترام اوینی بتدا بوتان ینظرون ایلیکا چه دی بگوی تاتا و هم لا یبصرون او یا و ان تدغوم کترا بلی دا کفار الالو دا ادایتا لا یسمون دیناور ادایت و ترام اگوری تدا کافران ینظرون ایلیکا چه گوری تاتا نبی علیہ السلام با تقریر کون دی بورت داسی ناس تو خواه ازی بورت کتل و هم لا یبصرون ادی لا یعرفون پویگی نا ویگی نا انا امیر خسرو سے ایر خواجہ نظام الدین مورید دے انا دووی زما پیر چی چالی دلی ناغا جنتی دے زما پیر چی چالی دلی ناغا هر مورید پخپل پیر بانے خوش اعتقادی لری چه زما پیر چالی دلی نو یو مولا سی بردووی ویستا دا پیر مرتبه دا محمد رسول اللہ نو یا دا صلی اللہ علیہ وسلم اغا چی چالی دلی دی نو اغا هم جنتیان ندی اغا ارتی لکا سنگا وی ابو جال لی دو زخی دی ابو طالب لی دو زخی دی ابو لحب لی دو زخی دی ولید لی دو زخی دی انا امیر خسرو سی بردو تا خطاشو وې دغه کسان راځي تای نو مونږه واغستل ای محمد رسول الله نو لیدلې دای محمد ابن عبد الله لیدو دای محمد ابن عبد الله لیدو او چا چې محمد رسول الله لیدلې نه ابو بکر لیدلې جنتی دي او عمر لیدلې جنتی دي او عثمان لیدلې نه جنتی دي او علی لیدلې نه جنتی دي صحابه لیدلې نه جنتیان دي زما پیر کوم چې په دې سترګو ولید بیا جنتی دي وهم لا يبصرون الله تعالى ويدي تاويني خو محمد ابن عبد الله ويني محمد رسول الله نويني خا خذ العفو خذ العفو اعمل بالعفو
عمل کو پا فی بان وامر بالغرف عمل کو پنی کئی بان مختا ور جائلانونا و اما ینزغن لکا اکول جیتا تر شیطان طرفنا نزغن چندائی فاستعذ بالله پناوار پا اللہ بان انو سمیعن علیم ان اللذین اتقو آکسان اتقو چه زان بچ کرے دا شرکنا اذا مسهم چکل اورسیر تا طائفتن وسوسر شیطاننا چه رستیامات خویویدیو چه تو زمون داز برگان نمانی او واکی تکلیف را تورسید اللہ تلیو اما ینزغنک من الشیطان نزغن فاستعذ بالله نا شیطان سارامی توب کرے اکیدر لخرا بایخا پناو غوڑا پا اللہ تعالی این اللذین اتقوا کسان چه زان بچ کرے در شرکنا کرا چه رسیگوی تو اسوسر شیطان تذکرو نو دی فورن خبر رہے اوی توحید تذکرو التوحید فایزا هم مبصرون انو ناگان دی بیالی دون کی حقلا و اخوانهم عمل گئی دوی مدونهم راخ کی دوی لفل غی گمراهی که سم لا یقصرون بیا کوتاین که وی ظالم تاتیم اکر چه تا راتن لے کرد دوی تا بی آیتن پا موجزی مطلوب نقالو انو دیوی لولج تبیتها هل لا طلبتها عن اللہ منچر تو دا موجزه پا کارنتی خدای نولی نواری نو تور توائن لما خبر دارا اتباکم دا یوحا الیا چه وحی کولشی ما تامر ربی جانب درب زمانا زا بسوائرو دا عبرتون کامل دی مر ربکم دا جانب درب ستا سنائے دیت و رحمت تر پار دا آقوم چه ایمان را دی نو فل قرآن و کافل لیل ایمان فلا حیط الیل موجزہ قرآن کافی موجزہ دا ایمان دا پارا دبلې ضرورت نشته اکرات چې دسته شي قران فاستمعوا له وانصتوا وغوته کې دی او چپ شي لعلکم ترحمون دې پاره تاسو باندې رحم وکړي شي واذكر ربک فی نفسک اعبد ربک عبادت کوا درخپل عبادت کوا درخپل ا ادوی معنا وذکر ربک وحد ربک قلبا عقیدة تضرعا بعاجزا سرا وخیفة وخوفا من الله او خفية من الناس ودون الجار اکم د جارنا من القوم پوینا سرا سباو بیگا کے امکی گت من الغافین کافراننا کافران غافلنا کافر مراد دی اغا کسان چی پنیز در ربستا دی انکار نکی دی عبادت دا اللہ تعالی نا تسبیح کئی دی اللہ تعالی تسجدے کئی نو سور اعراف کی دری دعوی وی او دری دعوی دی بانی دری وار تفریح اکڑا یو وار غیر مرتبہ دو وار مرتبہ او د وجه د اهمیت د دویمه داوینا یو وار دویمه داوا مستقیم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اللهم صل وسلم على سیدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصلي عليه فسورة البقرة كي بيان دشبق موضوعات دا توحيد دا رسالت دا قتال وانفاق او د باس بعد الموت چې متضمن او انذار او تبشیر لا په سوره آل عمران کې مسله توحید او په صورت د مناظره او مبرهنه په دلایلو قتال او انفاق او دغه مسله توحید په صورت د مناظره متضمن او صداقت د رسالت لا او په آخر د صورت کې تشکیل د جماعتو
چې منتج کیږي په تشکیل د ریاست باندې. او ورپسې په سوره النساء کې تشکیل د ریاست چې ریاست به څنګه استابلیش کې څنګه به استحکام ورته ملاويږي. بیا ورپسې سوره المائده کې سلور مسلې ذکر وي چې اغم تقاضا له توحید وا. ورپسې سوره الانعام کې توحید او نفی د شرک فی التصرف او نفی د شرک اعتقادی. او ورپسې سوره الاعراف کې درې اساسی مسلې وي چې بهادر شاه مسله ورسوا لکه څنګه چې موسی علیه السلام رسول و. او دویمه مسله وا نفی د شرک اعتقادی درې واقعې هغه د پاره د انبیا اوراله د حضرت نوح د حضرت هود او د حضرت صالح. او دویم نفی د شرک فعلی هغه د پاره دوه واقعات راړل یو واقعې د حضرت لوط او بل واقعې د حضرت شعیب علیه الصلاه والسلام. اوس د توحید متعلقات د رسالت متعلقات چې دا ټول مبرهن کړ ریاست تشکیل شو نو اوس دا دوه صورت راړي خالص د قتال او جهاد د پاره چې په دې دوه صورتونو کې سوره الانفال او سوره التوبه کې خالص مسله د قتال او د جهاد ده. او د دې دواړو صورتونو په مینس کې کلمه د بسم الله الرحمن الرحیم به تور فاصل نه دوا کې یو وجه خویدا ده چې مضمون متحد دی او دویمه وجه دا ده چې د نبی علیه الصلاة والسلام نه نقل نه ده. نو نقلی وجه دا ده چې حضور علیه السلام د دې میاشت کې بسم الله نه ویلې. او عقلی وجه دا ده چې دغه بسم الله الرحمن الرحیم دا خو فاصل بین سورتین وی او دا دواړه سورته د موضوع او مضمون په اعتبار باندې په شان د یو سورت دي. يسألونک عن الانفال سوال کوي د تانا عن الغنائم د غنائم متعلق چې غنیمتونه بچا دي. قل تورته وایا الانفال لله والرسول غنیمتونه خالص د الله تعالی او د رسول د الله تعالی د پاره دي. لان الله اعطاكم النصر في قياده رسوله زکه چې امداد در سره خدای وکړو د رسول الله علیه الصلاۃ والسلام قیادت کې. لان الله اعطاكم النصر فی قیادت رسوله الله تعالی در سره امداد وکړو په قیادت د رسول پاک کې. نو افاده دې خبره وکړه چې اوس د الله او رسول تعلیم ته متوجه شه چې دغه الله او رسول د انفال او باب کې سوي. واتقوا الله یریږئ د الله تعالی نه او اصلحوا ذات بینکم واصلحوا ذات بینکم ذات په معنا د حقیقت او بین په معنا د وصل. نو واصلحوا حقیقت وصلکم اصلاحو کئی ده حقیقی وصل او یا ده کلمه ده ذات ده زائد راغلی ده نو بیا واصلحو بینکم. واتویعو اللہ اطاعتو کئی دا اللہ تعالی و رسولہو دا رسول دا اللہ تعالی ان کنتم مومنین کتاسو مومنانی انما خبر دادا المومنون اللذین کامل مومنانا خلق دے کامل مومنان. چکل یاسی اللہ تعالی وجلت قلوبهم خافت ویری گذرون دوی ویزات علیت علیم اچی کلو لستیش دوی بان آیتون دا اللہ تعالی زادتم ایمانانو زیادتی که دوی لپیتی بار دا ایمان
وغلا ربیم یتوکلون اخاص پر اخبل بانے دوی اعتماد کئی الذین یقیمون الصلاۃ کسان چې درېموز و مما رزقناهم اباز دا غنا اتو انعام چې موږ ورته ورکړي انفقون دای خیرات کوي اولایک دا کسان المؤمنون حقا دا مؤمنان دي رښتیا لهم درجات دوی د پاره درجی دي عند ربی پنیز در رب دوی و مغفرۃ البخنه دا و رزق کریم او رزق حسن خیسته دي نو یسالونک عن الانفال الته خلاصه جواب ورکو چې الانفال لله والرسول بس د عقل اصغلو ته ضرورت نشته خو سه الله تعالی عقلی وجوي چې دا د الله او د رسول لپاره ولې کما اخرجک ربک کما تعلیلی په معنا د از اخرجک ربک از اخرجک ربک زکه چې وستلو تعالی رفستا من بیتک د کور خپل نه بالحق په حکمه په حکم خپل سره و ان فریقا من المؤمنین ایو دل د مؤمنانو لکارهونا وقت الخروج ظاهرا لکارهونا وقت الخروج ظاهرا دا غیالت داو چې دا جنگ له وتلې مکرو ګڼل یو جادلونک فی الحق جګړه کو لتا سره په حق پس دا چې ظاهر شیو کانما یساقونا لکه دوی چې شړل شي للموت خالص مرګ ته وهم ينظرونا او دوی ګوري هغه مرګ ته و از یعدکم الله احد طائفتین و از یعدکم الله احد طائفتین نو دا بیان د واقعې د بدر دی وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ پاغه وکه چې وعده کوله تاسو سره الله تعالی احدت وایفتین نو کلمه د اذ